په پاکستان کې افغان کډوال د پی او آر کارټونو د وخت ختمیدل ځوروي. ایران هر میاشت په زرګونو افغان کډوال په زور افغانستان ته شړي. ترکیه بیا اسناد کډوال نیسي او الوتکو کې افغانستان ته ستنوي. یو شمیر کډوال د خپل ژوند په بیه اروپا ته د تلو هڅې کوي. د کډوالو په تازه ستونزو ننګونو د بحث لپاره له لندن د کډوالو د حقونو فعال ښاغلی مالک افغان او له استانبول څخه د کډوالو د حقونو فعال ښاغلی واحد امینی پر سکایپ راسره دي چې دواړو ته ښه راغلاست وایم. ډېره مننه. په خیر راغلی ښاغلی امینی. پیل به یې له تاسو وکړو. دا لومړی ځل دی چې په یو لارې کې دوه افغان کډوال د هوا د نه شتون له کبله مړه کېږي که پخوا هم دغسې پیښې رامنځته شوي دي. ډېره مننه. سلام تاسو ته او ستاسې درانه مېلمه ته ستاسو لیدونکو ته. اریبزا صاحب، دغه ډول پیښې په ترکیه کې او اروپا ته په غځېدلو قاچاقي لارو کې هر میاشت او هره اونۍ رامنځته کېږي، ځکه دا ډېرې خونړۍ لارې دي او په ډېرو سختو شرایطو کې دغه ځوانان یا دغه کوم مهاجر چې دي دا انتقالیږي. نو دغه کومه تازه پیښه چې په ترکیه کې رامنځته شوې ده، د ترکیې په انتیب ښار کې په جنوب کې د ترکیې 250 مسافر په یو دغسې ټانکر کې چې تنفس پکې ډېر سخت دی، په هغې کې انتقالول استانبول ته، او تقریبا دوه کسانو خپل ژوند د لاسه ورکړی دی، دوو کسانو حالات د اندېښنې وړ دی. نو دغه ډول پیښې په ترکیه کې او د ترکیې نه بهر رامنځته کېږي مسافرو سره. بلې اغله امینی، داسې راپورونه هم راغلي دي چې ترکیه حکومت پر افغان کډوالو په ځانګړي ډول، په ټولو کډوالو په ځانګړي ډول، په افغان کډوالو باندې فشار زیات کړی دی او دوی هلته نیسي او په مختلفو ځایونو کې چې د دوی استوګنې په باره کې معلومات ترلاسه کړي ورځي، هلته پرې چاپی اچوي. د دغو فشارونو علت څه دی؟ ولې ترکیه داسې کوي په ځانګړي ډول افغانانو سره او په ټولو کې د کډوالو سره؟ بله، د ترکیې دولت د غیر قانوني مهاجرو په وړاندې خپل قانونونه او خپل دریزونه ورځ تر بلې سختوي او د دې په وړاندې باندې جدي اقدامات رامنځته کېږي. افغانان چې په غیر قانوني شکل باندې ترکیې خاورې ته راداخلیږي، په سرحداتو کې هم ورسره جدي برخورد رامنځته کېږي. همدغسې که څوک په ترکیه کې یا په استانبول کې یا د ترکیې په نورو ښارونو کې ژوند کوي او کار کوي او غیر قانوني اوسېږي، هلته ترکیې پولیس راپورونه ترلاسه کوي او هغې باندې چاپي وهي، نیس نیول کېږي ټول په ډله ییز شکل باندې او د ریپورټ مرکزونو ته انتقالیږي او د هغې ځای نه به ریپورټ کېږي. مننه ښاغلی افغان صاحب، تاسو ته به در شو. تاسو وایئ چې د افغان کډوالو وضعیت په انګلستان کې په ځانګړي ډول په لندن کې څنګه دی؟ اوس هم د کانال له لارې نه اروپا ته غیر اسناد لرونکي کډوال درځي که نه؟ دغه لړۍ اوس ودرېدلې ده. بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه. کاوه عربزای صاحب، کډوال را روان دي په ډېر تعداد سره راځي، او نه یوازې د اوبو له لارې دلته راځي، بلکې دغه بله لړۍ چې خپله د دفاع وزارت د برطانیې پیل کړې ده، د اسلام آباد څخه دوی هم په ګڼ شمېر سره افغان کډوال برطانیې ته راولي، چې هغه بېخي بېله برخه ده، چې هلته هغوی ته ډېر څه چلند کېږي، هغوی ته ډېر څه ډېره ښه زمینه متعدې کېږي، ځای ورکول کېږي، ډوډۍ ورکول کېږي، حتی دایمي استوګنځي هم ورکول کېږي. په هره برخه کې هغوی سره ډېر ستر ملاتړ روان ده. خو له بده مرغه د اوبو له لارې کوم افغان کډوال چې دلته غیر قانوني راځي، دوی سره هغه ډول چلند نه کېږي کوم چې په کار ده. دوی کله کله ځورول کېږي هم او کوشش کېږي چې د دوی په هغه خپل سن ته کوم وایي، په هغه کې هم دوی ګوتې وهي. کله هغه ځوانان چې څه نه دي اتلس نه کمې، دوی هغوی له شلو نه هم زیات ثابتوي، چې وروسته بیا دوی له ګڼ شمېرو سره لاس او ګریوان وي. ځکه کېدی چې پخوا به ځینې راتلل افغانان ځوانان چې څنګه له اتلس نه کم وکړو، د تر ټولو ته ومنل چې اوس په دې افغانستان کې وضع ښه نه ده، چې دوی په وینا باندې له همدې کبله نو اوس اړتیا نشته، ځکه کوم افغان راشي دلته ځان کړه عمر کم وکړي، ځکه چې هر افغان دپاره هلته نن سبا پناه ورکول کېږي. خو له بده مرغه هغه چلند چې له یوکرانیانو سره کېده او نورو سره کېږي، هغه له افغانانو سره او له نورو د درېیمو هېوادو کډوالو سره نه کېږي.
خو بیا هم افغانان ټولنې په دې برخه کې ډېرې فعالې دي. موږ خپله کار کوو او زحمت باسو چې د دوی ستونزې حل کړو او حکومت نه تل غواړو چې دوی سره هغه چلند وکړي کوم چې افغان صاحب تاسو د چلند یادونه څو ځلي وکوله. زه غواړم پوښتنه وکړم چې اکثره د کډوال چې د مرګ خطر مني او په ترکیه کې د ترکیې حکومت تر فشار لاندې دي، دوی غواړي ستاسو خواته یا اروپا ته درشي. آیا ترکیه د اروپا په فرمایش یا د نورو غربي هیوادونو په فرمایش باندې پر افغانانو یا پر کډوالو باندې دغه فشارونه راوړي که نه د خپلو اقتصادي او امنیتي ستونزو په خاطر دا کار کوي؟ ترکیه خپلې ستونزې لري سره له دې چې اروپا ترکیې سره مرسته هم کوي چې کډوالو سره هغوی هلته په خپله ترکیه کې مرسته وکړي او د استوګنې زمینه ورته چمتو کړي. خو بیا هم له ترکیې څخه ځینې افغانان او نور کډوال کوشش کوي چې اروپا ته راواړي تر څو راتلونکي یې کافي، ځکه دوی خپله راتلونکي ښه په ترکیه کې نه ویني. له همدې کبله او ترکیې سیاست څه چې ګورو د ترکیې باندې زیات فشار ده د کډوالو، نه یوازې دا چې د توریې کډوال هلته میشت دي بلکې افغانان هم په اسانۍ سره ترکیې ته ځي. نو ترکیه هم ډېره زیاته نه شو ملامتولی، تر هغې حده چې دوی امکان لري مرسته ورسره کوي. خو له بده مرغه ځینې وخت دوی داسې چلند کوي چې هغه د نړیوالې ټولنې په چوکاټ کې برابر نه وي. که دوی افغان کډوال بېرته افغانستان ته هم استوي، باید کوشش وکړي له هغه طریقو یې واستوي چې هغوی خوښه پکې نښتي دي. خو له بده مرغه دوی په زور افغانان له خپل هېواد څخه شړي. او په عین وخت کې نړیواله ټولنه هم په دې کې پاتې راغلې ده. دوی باید د کډوالو ستونزو ته رسیدګي وکړي. هر چېرته چې کډوال ستونزې لري، که دا په ترکیه کې دي او که په اسلام آباد ایران کې، باید د کډوالو نړیواله ټولنه د دوی ستونزو ته رسیدګي وکړي. خو له بده مرغه په دې کې هم دوی پاتې راغلي دي او خاصه پاملرنه ورته نه ده شوې. او دې خواته اروپایي هېوادونه چې دوی هم سمه پالیسي نه لري، برېتانیا د کوشش کوي چې د فرانسې نه دې خواته کډوال راوښتلی او نه شي، خو په دې کې تر اوسه پورې نه ده کامیابه شوې. په زرهاو راروان دي او هره ورځ په سلهاو له فرانسې نه دې خواته اوړي د اوبو خطر قبلوي. او کله کله دوی وایي چې قانوني دې راسي، نو کډوال به برېتانیا ته څه رقم قانوني راسي، له کومې لارې به قانوني راسي، کوم سفارت کډوالو ته ویزې ورکوي چې دوی راسي.